بسم الله الرحمن الرحیم بیا راځو یونیټ پروگرام ته مخ کې درس کې مونږ فریم باندې کار وکړو چې فریم څنګه جوړ غوړو فوټوشاپ کې مونږ کار وکړو تاسو ته او امداسې نورمال هغه باندې اوورلی اپشن باندې ما تاسو ته کار وکړو اوس دین وروسته زه راځم تاسو که کتلی بازار کې تیار جوړ شوي ای وی آی کلپس خرڅېږي ای وی آی کلپس څه شي دي واړه واړه ویډیوګانې دي دا ویډیوګانې خلک چې دي اډوبی پریمیر پروګرام کې استعمالوي او یونیټ پروگرام کې استعمال یا نور ټاپ پروګرامونو کې هم استعمالوي ما سره تاسو ته وګورئ ای وی آی کلپس دلته تاسو ته ځخیم رایټ کلک کړئ دا پلی کلک کړئ دا ای وی آی کلپس تاسو کتلی بعضې ویډیوګانې کې نه داسې ګلونه راځي یا بل شي داسې راځي په یو ویډیو باندې نو دا دا څنګه تاسو کولی شي یونیټ پروګرام کې دا په خپل ویډیو باندې واچوئ دا شی دا ویډیو نو دا نن ورځ مونږ درس دی راځو چیرته راځو داسې کار کوو راځو یونیټ پروګرام خلاصوو ما سره دا یو ویډیو پرته ده دې باندې زه غواړم ای وی آی کلپس واچوم نو څه چل کوم راځم دلته لاړ به شي امپورټ ویډیو به واخلئ دا ویډیوګانې دي ما تاسو ته ویلي ای وی آی کلپس چې دي واړه واړه ویډیوګانې دي نو زه لاړم ما سره وګور ای وی آی کلپس دلته پراته دي کوم ای وی آی کلپس زما خوښېږي زما مطلب دا خوښ شو دا سپین دا مې خوښ شو دا مې دا دلته راغلی دا به زه لاندې ډرس کوم داسې لاندې به راوړم دا مې دلته راوستله دلته مې دا راوستله د ده سایز مې څه کو د دې ځینه مې د ده سایز غټ کوم کې د ده سایز دې ځینه زه غټوم دا ای وی آی کلپس دا ګوره نه غټېږي ځکه بعضې ای وی آی کلپس چې سایز ډېر کمی ګوره پروجیکټ لیک سټارټ لاړ شي ډېر ورکوډ دی داسې اوس څنګه دا غټوي دا موس وي څنګه دا غټې اول بس چل وکړو دا ای وی آی کلپس چې ما سره دی دا به داسې کې فل سکرین به کې دي ځینه دا به داسې سلیک کې او دي ځینه به داسې سلیک کې چې فل سکرین شي دی صفحه کې ما سره اوس فل سکرین شو ما سره ویډیو نه ښکاري ځکه دا ویډیو ده دویمه ویډیو ده څه چل به وکړي بیا به لاړ شي ماسک کرومکی ته به لاړ شي ماسک کرومکی ته چې لاړې اپلای اوورلی اپشن لکه مخکې چې مونږ کار وکړو دلته بس چلو کې دیزی باندې وکړه کې دا تور کلر چې دلته کم دی تور کلر باندې وکړه کې او د دې دا اوپسیټی بس کې دا به کم کې دا چې دا کم کړه دسی دا تور کلر باندې واخلې به کې اوس تاسو وګورئ زه پروجیکټ تلاړم پروجیکټ مې کلیک سٹارټ تلاړم اوس مې پلی کلیک دا ویډیو باندې دا راغی خوس دا ډیر رکھے دی زه غواړم نو ډیر راشي اوس ګوره یو ځکه دلته دی زه غواړم بل ځکه ملاشي ام دې ویډیو باندې ما څه چلو کرایټ کلیک مې ورته ویلې کاپی مې ورته ویلې او ام دلته مې رایټ کلیک کبیر ته مې څه چل یا کنټرول وی مې کلیک کنټرول وی چې کلیک کړي خو دې صحیح نه راځي ګوره خا دې صحیح نه راځي څه چل وو کلاړ بشي انزرټ ته ویډیو ته ولاړ شي دا ویډیو بیا خلاص کی دا بیا خلاص کی بیا ولاړ شي ته ولاړ شي ویډیو ته ولاړ شي دا ویډیو بیا خلاص کی په همدې شکل زیات نو اوس دا ویډیو زه غواړم دا دلته د سیدا باران نو شي او دا بل چیرته وشي دا ویډیو دې دا دې کونج کیږي دا بدل تبر ابوزي نو دواړو پدی باندې بم کلک کی لاړ بشي ماسک کرومکی ته بلاړ شي اپلای اورلی اپشن ته بلاړ شي دیز کی بس چلو کی پدی ویډیو باندې بم کلک کیدسي او دا دل دشه کلک وکړې تور رنگ باندې دا اوپسیټی بس چلو کی لیک ضرورت ته دسي کم کی پدی بل ویډیو باندې کلک کی دل ته چلاړ بیا ماسک کرومکی باندې کلک کی اپلای اورلی اپشن بدل ته بلاړ شي دا به واخلې او پدی ځ باندې بم کلک کی چلو ته کلک وکړو دا به کم کی نو استاد سو ګورې زه پروجیکټ لیکوم لاړم سٹارټ اپ لیک لیکوم استاد سو ګورې دا ویډیو ته وګوره ها استایا دونو پوزټی دا وګوره تاسو کتلی کنه ویډیوګانې کې زیاتره دې په سی باندې زبل یو ای وی آی کلپس اپلای کوم لاړم دلته انزرټ ویډیو ته لاړم زما دا ای وی آی کلپس خوښ شو دا مې واغه سور پسې خو داسې کوم لکه دا ای وی آی کلپس مې دی خو تکو دا مې دلته راوستو دا مې لږ زردینه مخکې بوتو او دې پسې دلته زبل یو راوړم لاړم بیا انزرټ لاړم ویډیو ته لاړم دا ای وی آی کلپس مې واغستو دا مې سره ګدام دې په دې منس کې واچو دلته او دا مې لږ زردینه خطر راوړي ډیپریشن زیات شي نو دا ډیوریشن مې ورته څه کوو د دې ډیوریشن زیاتولی شم دا ډیوریشن زیاتېږي بعضې ویډیوګانې دي ډیوریشن زیاتېږي بعضې نه زیاتېږي ګوره نو دا مې دلته واغستو څه چل مې وکړو د دا سایز مې هم غټ کړو داسې فل ویډیو مې ورته واغستې دا مې فل ویډیو واغستو او دلته بیا لاړم اپلای اورلی اپشن باندې مې کلیک کړو اپلای اورلی دلته مې بیا دا واغست هغه بلیک کلر باندې مې کلیک کړو دا بلیک کلر کې مې دا اوپسیټی نور هم زیاته کړه دا چې تاسو څومره زیاته کوي هغه به ښه ښکاري بګي داسې ګورئ کمولی شي چې کم کوي بیا تاسو ته هغه پکچر لاندې ویډیو نه ښکاري نو دا ما زیات کړه دا مې واغستو په همدې شکل په دې بل باندې مې کلیک کړو خو دا مې کړو په دې بل دا مې نه دی کړی دلته به لاړ شي اپلای اورلی اپشن د ده سایز مې زه غټوم سایز مې ورته غټ کړو خسي دا دې ځینې مې د سایز ورته غټ کړو او بیرته اپلای اورلی اپشن باندې مې کلیک کړو ماسک کړو مکی مې واغست دا مې کلیک کړو او دا بلیک کلر مې ترې نه څه ختم یې کړو اوس لاړم پروجیکټ سٹارټ باندې مې کلیک کړو اوس پلی کلیک اوس تاسو وګورئ دا وګوره دا څومره ښه کلپس دی دا موږ سره چې ای وی آی کلپس نو دا ویډیو زه دې پیدا خلم لاړم دلته ویډیو باندې مې کلیک کړو او دا مې کټ کړو دې خو دا ویډیو مې ډیلیټ کړه
او لاړم چیرته شیر ته لاړم دا ویډیو مې سیف دا ځکه سیف کوم چې تاسو کچیر پریکټس کوله نو تاسو دې ویډیو ته ګوره داسې ویډیوګانې به جوړوئ. لاړم کسٹم ته او دلته مې څه چلو کو ډیسکټاپ کې او مثال کې مونږ سره خپل فایل یوټیوب پریکټس لاړم دې کې دا کوم ویډیو ده زمونږ سره دا مونږ سره دا پنځم ویډیو پنځم ویډیو باندې مې کلک کړو بیا مې سیو ورته وویلې وګورئ څومره ښایسته ویا کلپس دي. هغه اختر ورځې ګورئ کله چې ټي وي کې تاسو ګورئ اختر ورځې که نه اختر چې نوی شروع شوی نو هلته داسې ګلونه پاش کېږي دا نور شیان دا ټول په دې باندې جوړیږي. ګوره دا لږ ذره ښایسته غوندې ای وی آی کلپس نه دی. تاسو کولی شئ نور ای وی آی کلپس هم پیدا کړئ. زه تاسو ته د سی ڈی کې ای وی آی کلپس تیار آل ایډیا چوم بیا تاسو دا واخلئ ځان ته کاپي کړئ. دا مونږ سره ای وی آی کلپس دلته که چیرې تاسو غواړئ دا نور ای وی آی کلپس ختم شي لکه دلته وګوره ما سره دا دی دا ای وی آی کلپس ما نه خوښیږي دا چې ښایسته نه دی په دې بل باندې مې کلیک کړو دا ای وی آی کلپس لږ ذره ښایسته غوندې دی. دا مې څوکه داسې مې سلیک کړو یا دا داسې د نږدې کړو نو کوم یو چې ډیورشن زیاتېږي هغه زیاتولی هم شي چې کوم نه زیاتېږي هغه نه شي زیاتولی. صحیح شوه دا مونږ سره څه شی ای وی آی کلپس دا زمونږ د نن ورځې داسې.